नुसल्लिम व नुसल्ली अला मन ला दलील लना इल्ला हु क़ाइदन हुज्जतन बिसुन्नतिन त्वाहिरा अल-मबऊस इलल अस्वद वल अहमर क़ासिदन लिरब्बिल आलमीन। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। इज़्ज़तमंदो दा अल्लाह एहसान मेहरबानी और करम पमन अवता सुबान दे जिद अज़ीम किताब इख्तिताम प्रोग्राम के पखपल कोर के ममता सुटोल राजम देजाए के ज़मंगरोर मोहतरम मौलवी वाइस से अब्दुल्लाह दे किताब दर्स को इख्तिताम तरसीदल दावे को खुशाला की ममता सुटोल राजम है। इज़्ज़तमंदो कुरान करीम द दुनिया द टूल किताबों में आला अक़वा आज़म और अशरफ किताब दे किताब दपारा अल्लाह इंतखाब दे अज़ीम इंसान कड़ो चाह पर तमाम इंसानों के बेहतर इंसान और दी किताब दफारा अल्लाह इंतखाब चे दकम इज़्म के कड़ो अज़्म कौम दटोल अज़्म को न बेहतरीन इज़्म कदा हिजाज मुक़द्दस और दा किताब दफारा अल्लाह दमियाश्त इंतखाब करे रमज़ानुल मुबारक पमियाश्तों के बेहतरीन मियाश्ता और दी किताब दफारा अल्लाह इंतखाब दियोशपे करे चावशप नूर शपो के बेहतरीन शपदा लैलतुल क़द्र। इब्न कसीर द सूरत यूसुफ की लिखली दी कि बेहतरीन किताब बेहतरीन शख्सियत व बेहतरीन मकाम व बेहतरीन म्याश व बेहतरीन शपकी व बेहतरीन मलक बजरिया बांधे अल्लाह राले गले दे दादा हर जहत न आला अक़वा आज़म और अशरफ किताब दे दा ज़मन स्तासो द ज़िंदगाए दस्तूर दे और दा ज़मन स्तासो द ज़िंदगाए मंशूर दे और दा ज़मन स्तासो द ज़िंदगाए आईन दे और दा ज़मन स्तासो द ज़िंदगाए कानून दे। मंशूर हयात दस्तूर हयात और आब हयात ज़मन स्तासो द ज़िंदगाए दा अल्लाह किताब दे दा अल्लाह किताब बवो दा अल्लाह किताब बसदको दा अल्लाह किताब बांधे अमल बको दस यो किताब दुनिया की निश्ता चावेता पकतो सवाब मिलावेगी अगे प औरेदो सवाब मिलावेगी अगे पजदकोल सवाब मिलावेगी दागे बल तपखोल सवाब मिलावेगी अगे बांधे पगुता गर्जोल सवाब मिलावेगी रातब व तपागे बांधे सवाब मिलावेगी दा किताब द तमाम इबादतुन मजमुआ दा दस्तर को इबादतुन दे
د غوږونو عبادت هم دی، د ګوتو عبادت هم دی، او چې یادې نو د دماغو عبادت هم دی، چې زړه کې سم دنه ذایقې نو د زړه عبادت هم دی، لرې ناراضي نو دا ستا د خپو عبادت ته، کلیکل کې نو دا د مالی عبادت ته، د تمام عبادتونو مجموعه د الله کتاب دی. ټول به د الله کتاب زده کوو که نه انشاءالله؟ ټول به د الله کتاب ووهم، د الله کتاب به زده کوو. دا هغه کتاب دی چې د دې کتاب پر راتلو سره کم آتشکدې چې په هغې کې زرګونو کلونو اور بل شوی و، دې کتاب پر راتلو سره ټولې ختمې شوې. دې کتاب پر راتلو سره کوم خلکو چې په خپلو لاسو باندې ګټې توږلې وې او هغې ته به یې سجدې لګولې، الله هغه خلک د ایمان په دولت مالامال کړل، او هغه خلک چې چا په هغې حکومت کول نه غوښتل، دې کتاب په وجه باندې الله د دې امت امامان کړل. د دې کتاب په وجه باندې هغه خلک چې ګمنامو چا یې تذکره نه کوله، الله جهان کې مشهور کړل. د دې کتاب په وجه باندې هغه خلکو ته عزت ملاو شو چې کم خلکو چرته عزت په خوب کې ورته هم نه ملاوېده، هغوی ته الله عزت ملاو کو. د څه د وجې نه؟ د دې کتاب د وجې نه. درونو دا کتاب به ووهم، دا کتاب به زده کوم، د دې کتاب ویلو والو ملګرتیا به هم کوو، او که هېڅ رانه هم نه کېږي، څوک د الله کتاب بیانوي د هغه خلکو تایید به کوو، د هغه خلکو ملګرتیا به کوو، هغه خلکو ته بلار کې خراڼ نه جوړېږو چې څوک د الله د دین کی محنت کوي، څوک د الله کتاب بیانوي، هغه خلکو ته بلار کې رکاوټ نه جوړېږو. یاد ساتئ کم خلک چې د الله دین ته رکاوټ جوړ شوی و، د الله کتاب مې مخې ته پروت دی، د هغوی نسلونه ذلیله شوي دي. او کوم خلکو چې پیزار هم نو، لباس هم نو، خوراک هم معمولی اوس ملاوېدل هم نه، خو د الله د دین ملګرتیا یې کړې ده، ایمان سر د توام د هغه خاندانونه الله اوچت کړي دي، هغه خاندانونه عزتمن شوي دي، خلک نوم د هغوی په عزت سره علي. بلال صاحب غلام ابن غلام ابن غلام ابن غلام لس ځایه خر شوی دی، پلار غلام دی رباح، په خپله باندې د رنګ نه خیر خیریت دی، تک تور دی، او دی هم غلام راغلی د هغه حبشې نه دی، او چې کله دا قرآن دی سینې سره جوخ کړی دی او دانې د نبی علیہ السلام د دین سانچه کې اچولی دی، نبی علیہ السلام ورته وایي بلاله جب ما ستا د پڼو آواز اورېدلی او چرته، او بیا ورته وایي بلاله کوم عمل دی چې الله ته ډېر خوښ دی چې ستا د پڼو آواز ما بر واورېده، جنت کې ما ستا د پڼو آواز اورېده. بلال صاحب ورته ویږي زما خو هېڅ عمل نشته، وی نه څه عمل دی، ویږي چې اودس وکړمه فورن اودس کوم، بې اودسه نه پاتې کېږم. نبی علیہ السلام ورته وایي بلاله دغه عمل دی الله ته ډېر زیات خوښ دی. او خبر یې کله چې مکه فتح شوه 8 کاله بعد نبی علیہ السلام راغی، حرم ټول د صحابه کرامو نه ډکو، قریش داسې غرونو ته وتښتېدل، هلته نه تماشه کوله چې دی به څه کوي. نبی علیہ السلام اوښې باندې سورو او دا ږیره مبارکې د اوښې پالان سره ښکته لګولې وه، وی الله تا زما مدد وکړو، ځکه چې ته نو تنې تنها تلی و، یبکي یوازې تلی و. بلال حضرت کوهیرا دا غلام د صدیق اکبر سے او صدیق اکبر سے ور سره په یره یره باندې اوتی دي، غار سور کې 3 ورځې تیرې کړې دي، بیا په یره براره باندې اوتی دي، 8 ورځې کې بیا مدینې ته رسېدلې دي. بیا چې هلته مدینې ته ورسېدل، هغوی ورته هلته کې ماشومان استقبال ته ودرولې وې، طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا من دعا لله دا. 8 کاله بعد چې بیا نبی علیہ السلام راتو یو عجیب شان سره راغی، چې راغی یو عجیب کیفیت سره راخوشتوره، او کله چې راغی نبی علیہ السلام حرم ټول ډکو د صحابه کرامو نه. د اذان ټیم شو، نبی علیہ السلام ادرید
دیر چاپیرے قتل ہر صحابی وی کمال آواز را کا خبر صدیق اکبر سے ابناس تھے عمر فاروق سے ابناس تھے حضرت عثمان سے ابناس تھے حضرت علی سے ابناس تھے سعد سے ابناس تھے عبد الرحمن سے ابناس تھے طلحہ سے ابناس تھے زبیر ناس تھے دا عشرہ مبشرہ دی چاہتا دنیا کے دا جنت زیر ملاؤ دا صحابہ کرام ناس تھی اور نبی علیہ السلام وے بلال چرت دے بلال ادرے دے لبے حاضر جی وائے نبی علیہ السلام وطوی بلال دی خانہ کعبی دی چت توخی جا نو بلال سے چت توخت ویشابد توحید چغد دی چت دپاسو غلام ابن غلام او دی پلا قریش بنو ہاشم طول لان دناس دی یو غلام حضرت بلال سے اخد او وگنو کی گد کے گدے او دا اللہ دا توحید چغے دا حرم پا مناروں کے دا سے تو پڑا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر دا عزت چاور کو دا عزت قسم ملاو دا اللہ کو کتاب باندے رونو کواو چی اللہ دے من عزت من کی ایمان سر دا توام چا دا مال والا و تذکری خون دی کڑی دا چا دا مال والا و رست و تذکرہ ہاں ککڑی دا نو پا بدائی ذکر کئی چی دورا مال جمع کرو چا جمع کرو کارون سرد مال پا قطع روان دے حدیث کی راضی وہو یتجلجل فی الارض الى یوم القیامہ رستر قیامتا سرد مال حال پا قطع باندے روان دے اولا بروانی سرد مال حال روان دے او دی طرفنا درنگنا تور غلام دے پلزان دے نبی علیہ السلام دے دین سانچہ کے اچولے دے اللہ وہی کامیاب دے دا اللہ حبیب وہی کامیاب دے او دا عزت اللہ ورکڑے او پس سرا دی کتاب سرا طول بدا اللہ کتاب وہ کریں انشاءاللہ طول بدا اللہ کتاب انشاءاللہ وہ باقی د شیطان یو چال لے مشرانو توئی استا دماغ کار نہ کئی او دا نوجوانانو توئی تالا ہمسا ڈانگورائے تا ندے لاس کڑے تا تا امڑا لاڈیر وقت وارو کا اوبا کی او نوجوان طبقہ نا اگئی سوئی اگئی وئی زمان زوانی دا الگ بوداگان زوانان او بلسو کا معشومان دا درے قسم خلق دی درے والا تیار ندی دا اللہ کتاب تا خواہ سوک بدا اللہ کتاب ہوئی سوک بدا اللہ کتاب راخلی من او تاسو بدا اللہ کتاب ووم او دا اللہ کتاب براخلوم تو طولو نیت تے انشاءاللہ کنا لا سجد کئی سوک چچا ندے ویلے ہوئی دا اللہ کتاب بشورو کو جزاکم اللہ اے صرف من اور دام لویا خبر دا من لگو رسا رازی نا حضرت علی سے وہی کہ زدو سورت فاتحہ تفسیر لکم سلویخ اخان بے اونسی من لگو سا نرازی کر خیر خیریت ترجمے میں نرازی امام راضی سے تفسیر کبیر لکلے رہے یوزل جماعت کے ناس کو نو خلقو تیوی خلقو دا سورت فاتحہ کے لزر مسلی دی لزر نیو امی صاحب تناز تو اگوی مولا تو اگو رب کی علوزی دینو لزر مسلی سنگراو باسی امام راضی سے وہی اللہ داغا امی سڑی خبر اما دا پارا اے دا تفسیر لکلو سبب جوڑ کو اور خبر ہے وہی رالم ماوی زبوز دا قرآن تفسیر لکم پیسے نوے کور کے او دالانو دا سے خارا میں تے لڑا کڑا اگا لاڑی میں خرس کڑا لڑم کاغذ میں واغس او بیا قلم او سیائی رالم مائے پس تغینتو باللہ اللہ زمان مددو کے وے کین آستم تفسیر تا او بیا وہی جے کل تفسیر میں ختم کو دو وقت باچا زمان قرضدار ہے او لزر مسئلی صورت فاتحین رائستی لزر شاگردان و طویب دا باچائے وقت دسن کا رزدار ہو ویزد اللہ دے کتاب خدمت کے لگیاؤں خلق و تخپے حدیے راڑی ما تبے کی خود اتلل با ما چے بکم ضرورت وابا میں غستانور با میں بیت المال تلے گل لزر مسئلی صورت فاتحین رائستی
نمنګ او تاسو دا الله کتاب بوو صحیح ده کنه جی کم سورتونه تاسو د ملګری پرې خو دي هغه ان شاء الله مختصر کوم ترجمه کوم ښا دا سورۃ اخلاص نه ده ما قبل سورتونو سره سره بته بیا د مخ کی سورۃ سره سره بته بیا د دې سورۃ فضائل سے دی حدیث کې سره غلي دي بیا دې سورۃ مختصر یو 15 خبرې دي اگر تور سره واوا سورۃ کافرون کې الله وی سوک چې زما دشمن دې بایکاټ ته وکا نو سورۃ نصر کې وی چې زما د دشمن نه دې بایکاټ وکا نو زبا دې مدد کوما سورۃ لهب کې ورته وی مدد یو نمونه را تخیم استامختا چې کم د دین رکاوټ لوی دشمن ابو جهل هغه مې دل ختم کو او سورۃ اخلاص کې وای چې کله دی الله دشمن هلاک کو او کفار سره بایکاټ دیو کو دا الله مدد راغې نو دا الله خالص توحید مخلوق ته بیان کا هغه خالص توحید څه شه دی قل هو الله احد الله الصمد یادا مخ کی سورۃ لهب کې الله زیر د خوشاله در کو چې ستا دشمنونو الله هلاک کو اوس دلته دې صورت کې وای سورۃ اخلاص کې چې دا الله در باندې خوشحالي راوستا نو خوشاله کې ته یو کار وکا دا الله د هغه نعمت شکریا ادا کا شکریا وسنګ ادا کې د الله خالص توحید به مخلوق ته بیانې دا الله خالص توحید هغه مخلوق ته بیان کا دی صورت ګڼ نمونه دي یو نوم د مشهور سورۃ اخلاص او موږ به تاسو قل هو الحمد کنه موږ دا قل هو الحمد یو نوم د سورۃ اخلاص بل نوم د سورۃ الاساس بل نوم د سورۃ المقشقشا بل نوم د سورۃ التوحید بل نوم د سورۃ التفرید بل نوم د سورۃ التجرید او بل نوم د سورۃ الانسان بل نوم د سورۃ النور بل نوم د سورۃ الایمان بل نوم د سورۃ الولایت او مشهور د په سورۃ اخلاص د ټول نمونو کې دنه د اخلاص معنی پرته ده اخلاص وتولې وای چې دا سورۃ د صدق الله به د غمونو نه خلاصي او چې دا سورۃ د صدق الله به د جهنم د اور نه خلاصي ځکه وتویل کېږي سورۃ الاخلاص الله دې موږ او تاسو لا د سورۃ اخلاص د ویلو توفیق نصیب کړي او د دې سورۃ فضیلتونه یو صحابي راغوي اے دا الله رسوله چې کوم کار کوما نو هغه کې نقصان نه برکت بکینی اے زمون پښتو کې دا چې کوم کار تلاش کوما نو سمې نه خوري نبی علیہ السلام وتوی کله چې ته دکان ته داخليږي یا کور ته داخليږي وایا السلام علیکم ورحمت الله او بیا سورۃ اخلاص وایا قل هو الله احد وستاب په هر کار کې برکت صحابي وای ما شورو کو دا الله شانو لږ وخت بعد پما باندې الله د هر چیز دروازې کولاو کړې رزق دروازه کولاو شو د مال دروازه کولاو شو هر طرف نه الله دروازې کولاو کړې پما باندې او حدیث پاک کے راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی من قرأ قل هو الله احد 10 مرات بنى الله له بیتا فی الجنہ چاچی سورۃ اخلاص لزل اولستو یو روایت کے سلزل راضی چاچی سورۃ اخلاص قل والله احد لزل اولستو اللہ بولا په جنت کی یو محل جوړی حضرت عمر صاحب ناس کو اے دا الله رسولا نو مونږ خو بیا ډیر وو نبی علیہ السلام وتوی عمر ډیر وایا الله تسګرا نه ډیر محلات بدل جوړی ډیر ذات وایا او حدیث پاک کے راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی قل الله احد
القرآن دا د قرآن د درې حصے برابر دی. صحابه ته وی راجم شي د قرآن درې حصہ د تواب ټول صحابه را نږدې شو. نبی علیہ السلام وتا سورۃ اخلاص ولستو، سورۃ اخلاص. او چې کله ولست هغه دا حیران قتل صحابه کرام ودا د قرآن د درې حصے برابر دی. او څوک چې درې پیری ته وای د پورا قرآن برابر بولا الله اجر او ثواب ورکړي. څوک چې درې ځله وای پورا قرآن برابر اجر بولا الله ورکړي. حدیث پاک کې راځي درې قسم خلق دي الله به سیده جنت تبوزي. یو هغه کس ته چې چاته قتل کړو و دای قاتل معاف کو، قاتل الله رضا د پاره معاف کو ویته مونږه معاف کړي. دویم کس پاغه باندې قرض دی او دو ولا هغه قرض خلاص کو، هغه خبر نه دی او دو ولا قرض ادا کو. یا ور سره زمکه واده او توی هغه خبر نو دو توی ما سره د زمکه دا مونږ کوم کنه مونږ ولا چته نه راټولو وې چې څنګه راټولو اولاد لازمه کې راټولو. یا ساتي حدیث کې راځي چاچی یو لزمکه راګې راکړه وو واړو زمکو پورې د ازمکه به قیامت پرس په دی غاړه کې میدان محشر کې به ګرځي. الکه سه عجیب تماشه به وی نه ښا په چا به دې ځای زمکه پرته د چا به کورونه پراته د چا به خان چې سې دنیا کې پټکړی دی په دې ځای به پروتي او چا به د بجلی دا پولونه پراتی په دې ځای چې چا کوم سیس پټکړی ری بس په دې ځای وي. حدیث کې راځي دې ځای باندې به پروتي میدان محشر کې به ګرځي. بخاری روایت رستو نو ور پسې आवाज کیږي وګورئ وې پلان کې حق را دباون کی تو وګورئ سب ينتم سرا سوق بم بیا خلاص. حدیث پاک کې راځي یو سړی به اوخ په دې ځای کلب داسې نیولې هغه اوخ په आवाजونه کوي دا سړی برامن دی وای نبی علیہ السلام ته وای اخلاص مې کته. نبی علیہ السلام بہت وای زده نشم خلاص ولې ولې دې را پټو ولې دې غلا کولا. الله دې زمون په حال باندې رحم وکي. اے لاکھ روپے حرام دي یو روپے حلال ادا دې لاکھ الله تور کوي یو روپے را واخلې. قرآن میں مخه ته دی الله به مدد جیلونو نا د تاڼو نا د تحصیلونو نا د اسپیټالونو نا محفوظ وساتي. حلال خوري او حلال کور تراوړی د خپل اولاد پرورش ګوره په حلال باندې کوي. چا چې حرام راوړي دي دا غي خاتمه خرابوي. چا چې حرام راوړي دي اولاد به نافرمان وي. چا چې حرام کړی دي ژوند به د سکون ني ژوند به د سکون ني. نو سورۃ اخلاص بل فضیلت سوکا درې خبره اے چا چې قاتل معاف کو او بلا چا چې د چا قرض هغه ادا کو او درې سوک چې فرض مزنبات سورۃ اخلاص درې پیروي الله با دغه کسانو ته وای نیغ جنت ته ځي. یو حدیث کې راځي چا چې سورۃ اخلاص سل پیری اوي او بیا ودش پسم طرف الله وته وای د قیامت پرس اے پسم طرف باندې جنت تزا ګران دے پیسے پہ لگی ٹیم پہ لگی وہ بکلے انشاءاللہ. سورۃ اخلاص کو وہ اللہ رضا د پارا آسان خبری دی ځان ته بس ګرانه ونا ټول نیت ته انشاءاللہ وہ بکلے وہ مشرکین مکر علی النبی علیہ السلام ته وای ان سب لنا ربک د خپل رب نه صبر ته بیان کا سب لنا ربک د خپل رب نه صبر ته خیا چا طرف ته چې موږ له دعوت راکې هغه رب سوق دے د سرو نه جوړ دے او کسبینو نه جوړ دے. نبی علیہ السلام خاموش اللہ دا صورت راولےگا قل هو اللہ احد حبیبہ دیتا اوایا دکم ذات د نصب پبارک جتا پوس کوئی اللہ آغا اللہ دے احدن یکیو دے
اغا اللہ دے او یکی او دے یا کل حبیب اوایا کل حبیب اوایا هو اللہ احد ہوا دیتا وی ضمیر شان ضمیر شانیہ دیتا وی لکی گی چھ داغی نباد یو اہم خبری نو آغازائی ضمیر شان استعمالی گی مانا غٹ خبر دا غٹ خبر دا سغٹ خبر دا وایا حبیبہ اللہ احد اللہ یکیو دے علک یو خطوم یو خضوم ما نانا اللہ یو دے پذات کیوں یو دے صفاتو کیوں یو دے افعالو کیوں یو دے اغزات سوک دے اللہ سوک دے اللہ الصمد اغزات حجت سرک ان کے دو مخلوق دے اللہ الصمد اللہ بے نیاز دے اللہ الصمد اللہ بے نیاز دے اللہ دا تمام مخلوقات حجتنا پورا کئے امام قرطبی اللہ الصمد کی تقریباً ترجمے لکھ لینے سمجھ چاہتے لکھی گی الذی کملت قدرتو الذی کملت علمو اغزات چداغ علم کامل اغزات چداغ قدرت کامل اغزات تصویل کی گی اللہ الذی یسمد الیہ الخلائق دا تمام مخلوقات اغت لاچار او اغت محتاج اغزات اچات محتاج نا یا ایوہ الناس انتم الفقراء الاللہ او دنیا انسانانو او انبیاءو او اولیاءو او ڈاکٹرانو او مریضانو او مالدارو او غریبانانو او باچاہانو او فقیرانو انتم الفقراء الاللہ تاسو ٹول پٹول اللہ تو محتاج یہ اغزات چد اختیاج نفاق دے اغز صرف اللہ دے ذات کامل صفات کامل طاقت کامل قدرت کامل جلال کامل کمال کامل لدل کامل اور دل کامل قہاریت کامل جباریت کامل اغسوک دے اللہ الصمد اغزات دے اللہ زمان ستاسو د زړونو نه خبردار زمونږ ستاسو د وینې د چال نه خبر زمونږ ستاسو د ویښتو سوره په بدن دي موږ د خپل بدن ویښتو پته شته د سر هم راته پته نشته او د دنیا تمام انسانان چې څومره دي په بدن یې څومره ویښته دي یو یو ویښته د الله ثنا وایي ای د الله په علم کې دا الله خبیر بكل شیء علیم بكل شیء سمیع لكل شیء د ہر چیز اوریدن کے او د ہر چیز نہ خبردار.